سلام درنولدونکو تاسو له شمشاد څخه تاوده باسونه ګورئ. پرون په تاجکستان کې د تاجکستان په کوربتوب د شانګهای غونډه ترسره سوه. دغه غونډه د افغانستان پر وضعیت وه. په دغه غونډه کې اته هیوادونه دایمي غړیتوب لري، د روسیې، چین، هندوستان، پاکستان او ازبکستان په شمول، خو تازه ایران هم په دغه سازمان کې دایمي غړیتوب ترلاسه کړی، اما له افغانستان څخه څوک نه و په دغه غونډه کې. بل خوا د ملګرو ملتونو پر اکثریت رایو یونما په افغانستان کې خپل ماموریت شپږ میاشتې نور هم تمدید کړ. د نن شپې بحث مو د شانګهای غونډه او د یونما د ماموریت تمدید ده. په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمند میلمانه دي، هر یو له امریکې څخه سیاسي شنونکی ښاغلی داود عابدي، له هالند څخه سیاسي شنونکی ښاغلی حکیم روان، او په استودیو کې راسره پخوانی د ولسي جرګې غړی ښاغلی سالم احمد صالح. تاسو ته ښه راغلاست وایم، په خیر راغلاست پروګرام ته. روان صاحب، په افغانستان کې د شانګهای د غونډې اهمیت څه شی ده د افغانستان لپاره؟ هره نړیواله غونډه په هغې کې د افغانستان په مسایلو باندې بحث کېږي. د افغانستان د خلکو د سرنوشت او برخلیک سره مستقیم اړیکه لري. موږ په دې باندې باید خواشیني څرګنده کړو چې د افغانستان په اړه باندې په شانګهای کې بحث کېږي او د افغانستان نماینده هلته په زور درلود. دا ډېر د خواشینۍ او تعصر ځای دی. کله چې روان سه په اوس وخت کې موږ استاز هلته نه لرو د ګډون دپاره، باید دغه غونډه په اوس وخت کې ترسره سوی وای که نه؟ ضرور و چې باید سیمه دغسې یوه غونډه د افغانستان په اړه ولري. او په میلیونونو ماشومان امکان لري چې د مهرین په مسولیت کې ومري، او اوس میلیونونه ماشومان د راځي سره په داسې شرایطو کې بینټي جامعه او هغې جملې د شانګهای ټولنه او د اتحادیه دا خپل مسولیت وبد د افغانستان په اړه باندې یو او په وخت سره ورسېږي او یو فیصله وکړي. هغه فیصله دا ده چې وار وار طالبان ته نړیواله ټولنه د دې خبرداری ورکړي چې هغه تعهدات هېڅ نړیوالې ټولنې سره کړي چې هغه تعهدات سرته ورسوي، تعهداتو باندې عمل وکړي. آیا تر اوسه پورې طالبانو پر هغه شرایطو چې نړیوالې وړاندې کوي عمل نه ده کړی؟ دا اوس پوتین روسیې ولسمشر ویلي دي چې تر اوسه پورې د طالبانو اوسنی حکومت همشمول نه دی. همدا ډول د چین ولسمشر شي جین پینګ ویلي دي چې طالبان باید د ډېر مرموز حالت نه راووځي، باید اوپن شي او باید څرګند شي، سیاستونه باید علني شي، همشمول شي او میانه رو او د اعتدال لار باید اختیار کړي. میانه رو سیاستونه باید وکړي. هغه څه چې نن تاسو په افغانستان کې ګورئ، هغه څه چې تعقیبوئ، فکر نه کوئ چې نن طالبان پر همغه څه روان دي چې نړیوالې غواړي باید په رسمیت وپېژني؟ په خواشینۍ سره چې طالبان لکه د نورو افغانانو شان تل په خپل خره سپاره دي او د هغې نه راپېږي، نه د ملت ګپ ته ګوري، نه د هغې سرنوشت او برخلیک ته ګوري، او نه د نړیوالو ګوري. دوی ګوره هېواد نیمه میاشت تقریبا تېره شوه، تر اوسه پورې حتی په هېواد سره یې د حکومت په جریان کې مرسته کړې ده. پاکستان د دوی یوازینی متحد او قطر دوی مستبانه او ملاتړ او دوی حتا نسوي کې نو تر چې دوی مستاله واقعي
دوی هیڅ مو پرسته نه پیژني چې راپور کوي نظر کوي تجدیدی نظر څنګه اوس طالبان یوازې چې ملایانو سره کا وایي چې وزارتونو خو سیاسي دي څنګه سیاسي دي چې وزارت کوم وزیر دي ته څنګه پوره یو انجینر ده تشویشونه څه دي روان صاحب د سیمې د دغه سازمان د غړو هیوادونو په افغانستان کې او څومره پر ځای تشویشونه دي؟ تشویشونه دا دي ګران علیزی صاحب چې دنیا وایي په افغانستان کې باید تروریستي ګروپونه وجود ونه لري او د هغې فعالیتونه باید صفر او دنیا په دې باندې باور لري چې د طالبانو سره د طالبانو په حقوقو کې د اویغور ګروپونه شته د ازبکستان د اسلامي نهضت ګروپونه شته چچنیان شته او داسې دا ډول د القاعدې غړي شته دا په وارو کې ملل متحد دغه ویلي دي چې د 15 سوو نفرو په حدود کې د القاعدې غړي شته او تاسو سره ټوله ستاسو ته هیله چې امین الحق نوم باندې د اسامه په پاتم د بیا او مخین ننګرهار ته راغی او تاسو ټول په حال سره یو څنګه دا و نو د قاعده غوښته په افغانستان کې دی نو څنګه کولای شي په نبی جامعه کې طالبان سره په داسې حال کې چې کوم بیا وایي سره اما طالبان دا موضوع را دایی و هیچ مشکل نست. افغانستان نن یو خپلواک سیاست و خپلواک هیواد ده، هیچ چا ته نه ضرر دی اجازه دی دی ورکو چې استفاده سی افغانستان یا هم له افغانستان څخه د نورو په زیان ګټه واخلي. دا افغانستان مستقل دی او دا ټول درواغ دی. زموږ هیله د طالبانو نه دا ده چې طالبان باید د افغانستان استقلالیت نړۍ ته په ډاګه کړي او د تروریستو ګروپونو څخه فاصله واخلي او هغه څه چې نړیوالو ته دوی وعده ورکړي ده په هغې باندې عمل وکړي او د افغانستان حکومت باید هممسول کړي. دلته ګوره، دلته قحط الرجال نه دی، داسې نه ده چې یوازې طالبان په دې وطن کې دي، یوازې ملایان په دې وطن کې دي. دغه قدرونه چې په افغانستان کې شته، دا قدرونه دوی باید وګوماري او د دوی نه باید استفاده وکړي. ما وویل چې طالبان په ټولو داسې وزارتونو کې ناست دي، لکه مثلا د تجارت وزارت، مثلا د صنایع وزارت، مثلا د معدن وزارت، مثلا د صحیه وزارت او داسې نور. آیا طالبان په دې خبرو باندې پوهېږي؟ په دې خبرو باندې نه پوهېږي. دې دپاره متخصصین پکار. یو څو ورځې مخکې داسې اوازه شوه چې بشردوست ته دې پیشنهاد شوی چې د سرې میاشتې رئیس شي. هغې وویل چې نه ما ته چا پیشنهاد کړی دی او نه علاقمن دي لرم زه چې ما څوک هلته د سرې میاشتې رئیس شي. نو خبره دا ده، دې ته خلک خوشحاله وو چې امکان لري چې طالبان نور هم دغسې کارونه وکړي، لیکن هغه درواغ. موږ دغسې قدرونه لرو لکه استاد جلال، دغسې قدرونه لرو لکه د د د د د وزارت داخلي پخوانی موین یارمن او دې ته ورته په زرهاوو نور چې د دې وطن په غم باندې دردېږي او هېڅکله یې په پخوانیو حکومتونو کې کار نه دی کړی. نو خبره دا ده چې دغه قدرونه لازمه ده. کله چې انتقاد پر طالبانو کېږي، طالبان وایي چې قضاوت به خلک کوي، هغه څوک چې په قصرونو کې ناست و خپل نظام یې ونه سوی ساتلی. موږ په غرونو کې 40 کاله خپل نظام وساتو، نو دلته خپله معلومیږي چې څوک مسلکي او څوک غیر مسلکي دی په حکومتداري کې. هېڅکله د طالبانو نه څوک دا نه غواړي چې دوستم دې مقرر کړي یا د عطانور مقرر کړي یا د عربانی مقرر کړي یا د یو بل څوک مقرر کړي. دا خلق افغانستان خلقو دې پیژندلی دي او د دې توقع نه لري چې دا دې مقرر. آیا په وطن کې یوازې قصر مسلمان دا نور خلق طالبان نظر نه ولري؟ یوازې دا قصر مسلمان او دا غلقو نظر ولري چې موږ دا نه مقرر کړو، بس خلاص ټول ملایان
دا خو صحیح ده، دا خو درست نه ده. او ډیره مننه کوم روان صاحب له تاسو نه. عابدي صاحب تاسو سره ځم، د تاسو په نظر د شانګهای غونډې اغیز به د افغانستان پر روان وضعیت څه وي؟ د شانګهای غونډه نه یوازې د شانګهای غونډه، هره غونډه چې په نړۍ کې کیږي او د هغه د لارې نه افغانانو ته مرسته رسیږي، موږ د هغه تایید کوو او ورنه تشکر کوو. د شانګهای غونډه د دوی د خپل د مهالویش په حساب دا غونډه و، موقع و، وخت و چې دوی خپله غونډه ترسره کړي. په دا کې د افغانستان اجنډا هم داخل شوی او دا یو طبیعي شی ده، ځکه چې افغانستان د ازبکستان، تاجکستان او ترکمنستان په ګاونډیتوب کې قرار لري. هغوی د خپل هیوادونو د خوانه تشویش لري. که تاسو ته پته وي، څو موده مخکې، یو نیم میاشت مخکې، د تاجکستان خارجه وزیر واشنگتن ته راغلو او د واشنگتن نه مرسته وغوښتل د افغانستان د ګاونډیتوب خطرونو پاکله. او هلته 1500 روسي عسکر د دوی په سرحداتو کې میشتي او نظامي مانورونه مجرا کوي، ځکه چې هغوی تشویش لري. خو موږ تاجکستان ته دا خبره کوو چې تاسو د افغانستان پورولی یاستئ. نن کومه نیمه ازادي چې لروئ، هغه د افغانانو د قربانۍ په خاطر چې اتحاد شوروي مات کړل او تاسو خپل ازادي واخیستو د افغانستان په داخلي. صاحب، تاجکستان د موجوده واکمنۍ څخه ناراضه ښکاري، یو رقم داسې ښیي چې موږ خوښ نه یو په د طالبانو په راتګ سره. دلیل یې څه شی ده؟ دلیل به قومي مسایل وي، بل هیڅ دلیل نه شي کېدای. خو ما مخکې عرض وکړو چې دوی زموږ پورولي دي، دوی خپل استقلال د افغانانو د وینې په قیمت اخیستي، که نه تر اوسه پورې د رحمان نوم رحمانوف به و. د ده نوم چې اوس رحمان ته تبدیل شوی ده، د افغانستان د جهاد په برکت. نو په دا خاطر موږ نه یوازې د تاجکستان نه، بلکې د ټوله نړۍ نه دا تقاضا لرو چې د افغانستان اسلامي امارت کوم سرپرسته اداره چې جوړ شوی دا دې په رسمیت وپېژني، پرېږدي. تاجکستان څه غواړي په اوس وخت کې د افغانستان څخه، کله چې دوی قومي تشویش لري؟ آیا هغه قومي ترکیب چې باید موجود وي په افغانستان کې نن په نوې کابینه کې نسته؟ دا مهمه نه ده. په هېڅ ګوټ د دنیا کې قومي ترکیب په کابینه کې نشته. امارت اسلامي د استعدادونو په اساس اداره جوړوي، او دا اداره چې فعلا جوړ شوی ده، دا د دغه دپاره ټول د امارت اسلامي غړي دي چې په یوه قومانده فعلا ډېر ضروریات دي. دلته مختلف نظریات په فعلي شرایطو کې کار نه ورکوي. دلته لازمه ده چې یوه قومانده وي، یو دستور وي، او ټول مخ په وړاندې کار ته ولاړ شي، تر څو چې دا بې نظمۍ چې د خارجیانو د وتلو په اساس او د اشرف غنی د نابهنګام وتلو په اساس ملت ورسره مخه شوي دي، د دغه اداره او مدیریت وشي. انشاءالله اسلامي امارت په دا کې ژمن دی چې داسې اداره جوړه کړي چې هم استعدادونه پکې مختلف وي او هم اقوام پکې وي. اما روان صاحب هم له دغه وضعیت ناراض و، وایي د سیمې تشویش پر ځای د دلته له طالبانو سره دي چین دی و غور موضوع یاد اسوال القاعده و ځینې نور ډلې چې دا په حقه دي سیمې هیوادونه، او دا تشویش پر ځای ده. دا تشویش هیڅ وارد نه ده. نه یو غور مجاهدین دلته شته، نه د ازبکستان اسلامي ګوند دلته شته. فعلا یوازې امارت اسلامي ده، او امارت اسلامي دا اراده لري چې هر خارجي تبعه مجبور و مکلف دي چې د افغانستان د وزارت داخله مراجعو ته او مراکزو ته ځان ثبت کړي، تر څو چې افغانان وپوهېږي چې د دوی په وطن کې پردی څوک ده او خپل څوک ده. نه دلته تروریزم شته او نه تروریزم کولای شي چې دلته وده وکړي، ځکه چې امارت اسلامي د دوحې په قرارداد تفاهم کې نړیوالو ته ژمنه ورکړې ده چې د افغانستان نه نه د چا په داخلي امورو کې مداخله کیږي، او نه چاته اجازه ورکوي چې زموږ په داخلي اموراتو کې لاسوهنه وکړي. په دا اساس دا چې افغانستان ځان ته سره کوم حکومت جوړوي، څه کار کوي، څه رقم مختزي، دا د افغانانو کار دی. روسیه چې دغه سازمان یو له بنسټګرو څخه ده، وایي چې
باید دویم تشویش لري چې مرسته وسی د یا مشمول حکومت پر رامنځته کېدو باندې. مونږ هم د مسکو د حکومت په هکله تشویش لرو، ولې خپل مخالف سړی دا اته میاشتې کېږي چې په زندان کې اچولی ده، مونږ هم ورته وایو چې تم دا سړی خوشې که پرېږده چې په ازاده ډول انتخاباتو کې ګډون وکړي. آیا دوی زمونږ خبره مني؟ نه مني. نو ولې دوی ځان ته دا حق ورکوي چې زمونږ په داخلي اموراتو کې مونږ ته املا او دکتې وکړي چې څه رقم حکومت ولرو؟ مونږ خپله پوهېږو، وطن مو پوهېږي، خاوره مو پوهېږي، ملت هم. همدا کسان چې دا تشویقوي چې باید پردیان مونږ ته املا ووایي او دکتې کړي چې څه رقم حکومت ولرو، اصلا دوی زمونږ سیاسي استقلال خارجانو ته ورکوي. دا د افغانستان سیاسي استقلال ډېره مهمه ده چې خپله تصمیم ونیسي چې څه رقم نظام ولري. اما پوتین بیا دا هم وایي چې موږ مجبور یو چې د طالبانو له واکمنۍ سره تعامل ولرو. مجبوریت په څه معنی، څه مجبوریت لري چې له مخې باید له موږ سره تعامل ولري؟ مجبوریت دوه دی، یو خو د انساني د نگانه دغه شرایط چې دوی په افغانستان کې حاکم ده، دا د دوی د ناولو کارونو د برکته ده چې دا 20 کاله په افغانستان باندې بمونه وورول، خیانتونه یې وکړل، تروریزم وکړل، جفا یې وکړه. په آخر کې تاسو ولیدل چې د میدان وین هم چې ووتل هلته هغه مانیټرونه هم مات کړي وو، د منځه وړي وو. دا د دوی اخلاقي مسؤلیت او معنوي مسؤلیت ده چې د افغانانو سره مرسته وکړي. بله خبره دا ده چې د دوی منافع، اقتصادي منافع دلته تړلي دي. افغانستان د آسیا او یورو آسیا ترمنز چاره شوی ده د اقتصاد لپاره. دلته 3 تریلیون ډالر سرمایه ده. ازبکستان، تاجکستان، ترکمنستان که غواړي چې اقتصادي د نگانه وده وکړي، مجبور مکلف دي چې د افغانستان د لارې نه خپل تاپي پایپ لاین او دا نور شایان بار هند ته ورسوي. نو ځکه دوی مجبور دي چې چین بیا پر سیمې غږ کړی. په لاندې راته ځواب کوي عبدي صاحب، چین پر سیمې غږ کړی چې باید د یو همه شموله حکومت په تشکیل کې مرسته وسي تر څو د انتقال پروسه په سمه توګه ترسره سي. سیمه څه ډول همه شموله حکومت له موږ څخه غواړي؟ دا ښه نظر ده. مونږ هم دا خبره کوو چې همه شمول حکومت، خو هغه حکومت هنوز جوړ شوی نه ده، هغه به جوړ شي. فعلا داسې یو سرپرسته اداره ده، لکه څنګه چې دا 10 کاله مونږ پیشنهاد کولو چې یو سرپرسته اداره وي تر هغه پورې چې زمینه مساعد چې عمومي یا انتخاباتو ته یا د شورا د لارې نه، د اهل حق د لارې نه، یا کومه بله طریقه چې د ملت دپاره د منلو وړ وي هغه لارې نه یو ټول شموله حکومت. مگر دا باید واضح کړو، ټول شموله حکومت د اقوامو په خاطر نه، بلکې د استعدادونو په اساس. ټول شموله دا مهمه نه ده چې د کوم قوم ده، یو وزیر یا معین یا مسلکي رئیس، بلکې هغه باید استعداد ولري چې افغانانو ته خدمت وکړي. ډېره مننه کوم عبدي صاحب، له تاسو بیرته راګرځو. درنو لیدونکو، دا ملرو له موږ سره پاتې شئ. بیا هم بخیر الاس سالی صاحب، ستاسو په نظر په افغانستان کې باید همه شموله حکومت وي که افغانستان شموله؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خپل سلامونه د میز میلمنو د افغانستان مجاهد ولس ته وړاندې کوم. وګورئ که موږ لږ تیر تاریخ ته وګورو، اول خو زه غواړم د ځینو مشرانو په خبرو لږ بحث وکم. که موږ ډېر انتقاد په دې اوسنۍ کابینه کوو، نو راځئ لږ به مخکې لاړ شو چې کله د طالبانو مخکنی امارات سقوط وکړو، نوې دوره منځته راغله. آیا هغې وخت کې دغه مسلخي خلک مقرر شوي وو که نه؟ زه به مثال درکړم. په کونړ کې دوه والی صاحبان، والی صاحب کېناسته چې هغه اوس هم خط نه دی، زه معاون هم خط نه وي. زه ولې مشران دي، زه ورته احترام لرم، قومي خلک دي، ولې سواد بالکل نه لري چې خپل نومونه هم نشي لیکلی. رئیس د استخباراتو یو کشر هلک کېناسته چې هغې نه وروسته په دې 16 کالو کې بیا 12 اسناد اوس په کېدای شي لیسانس اسناد پیدا کړي. که تاسو د هغې وخت وزیرانو ته څه کوي، اوس د تېرې دورې دا اوس دا یو د 2 میاشتې مخکنی وزیرانو که کابینې ته موږ وګورو، موږ سره درې څلور وکیل صاحبان په دوره کې وو چې 12 اسناد یې نه لرل، خو ډېر په مسلکي وزارتونو مقرر شوي. ولې دنیاوالو، ولې زموږ پوهانو په هغې هم انتقاد نه کوو؟ راځئ بعد حقیقت اوس دا موضوع یو دم یو لوی مسؤلیت اسلامي امارات ته په غاړه شي چې دا تمه توقع دا هم نه وه چې موږ به په 12 ورځو کې ټول افغانستان لاسته راځي. یو داسې یو فکر هم نه. راځئ دې خلکو ته لږ وخت ورکو، لږ وخت ورکو. که تاسې د همسایګانو خبرو ته ګورئ،
امسیگان چې کله د اتیر نظام هم د هغې خوشحاله نه و ځکه د امریکا بودن د امسیگانو ته ضرر ګڼه. اوس چې اسلامي امارات راغلی مونږ باید په دې ډېر تشویش ونه کړو. نن چې امریکا نسته د دوی موجودیت چې امارات اسلامي دا څه خطر دی اوس ګوره راغلو په دې ته دوی یو څه تشویش لري. تشویش دا ده چې مخکې دوستانو ته اشاره وکړه د القاعدې یا د ازبکانو اسلامي امارات کې د هغې ملګرو یا د غوریانو زما په نظر باندې راځئ چې دې ته وخت ورکړو اسلامي امارات ته وخت ورکړو چې دی څنګه چې دی هغه خپلو بیانونو کې ویل دي دې ته لږ وخت ورکړو چې دی خپله کابینه هم مسلکې کامه شموله موږ دې ته ویو چې راځئ ازبک او هزاره او یو رئیس دې ازبک کې او معاون دې ولا پښتون دي اصلي د افغانستان د شلکنې نظام چې بهبودي فایده نه کړه او بربادۍ طرف ته لاړې یو علت یې دا و چې کله په بن کې دا کار وشو چې رئیس جمهور به پښتون او معاون به هزاره ازبک دغه د ملک واسط تباهي ته ورسېټینګار په دغه سی یو ترکیب کاوه دا خارجیانو دا د افغانستان خلکو غوښتنه هم نه وه. ښه خبره دا ده چې څوک وړتیا لري هغه د ټول ازبکان موږ افغانان دي موږ ته احترام لرو زموږ خدمت په کار دی هغه د ټول تاجک ورونه چې هغه وړتیا د یو کار ولري که موږ او تاسو دا نظام راواخلو امارات هم په همدغې تقسیم کړو چې خامخا د پښتون رئیس او معاون دي ولا ازبک او تاجک کې هزارۍ یا د ازبک رئیس او دا د معاونین دي د نورو قومونو ته دا به موږ بیا د افغانستان د یو بدبختۍ طرف ته بوځو. ولې خارجیانو ټینګار په دې کوو چې ترکیب باید د قوم له ادرسه په واک کې ګورئ خارجیانو څوک کارونه کول خارجیانو نه غوښتل چې په دې ملک کې نظام را جوړ شي. یو طرف ته پارلمان شورا جوړه کړه بل طرف ته قومي پیسې ورکولې قومي شوراګانې جوړولې بل طرف ته ولایتي شورا جوړوله بل طرف ته سره ښځو شوراګانې جوړولې په دې شلو کالو کې چې څوم کارونه خارجیانو وکړه دا د افغانستان په ضرر ولې تقابل باید رامنځته شي او زما په نظر دا ده چې که چېرته موږ او تاسو د دغې خارجیانو خبرو ته اوس هم وګورو موږ نشو کولی ژوند وکړو. ولې اسلامي امارات باید دنیاواله ژبه پیدا کړي په دې موږ او تاسو پوهېږي او اسلامي امارات هم په دې پوهېږي موږ د نورې دنیا نه ځان ته ژوند نشو کولی اوس پخوا په شانته وخت نه دی اوس افغانستان یو مملکت د نورې دنیا سره د یو ولایت حیثیت لري موږ څنګه کولی شو چې نور همسیګانو سره خپله ژبه پیدا کړو چې هغې سره په اطمینان کې دا خپل نظام ورکړو موږ څنګه کولی شو دنیا سره ژبه پیدا کړو ولې دا د اسلامي امارات مسؤلیت دی دا کار باید وکړي او دې ته متوجه شي. دلته که انتقاد دا کېږي چې دغه کابینه ټول مولوي صاحبان راغلي دا بیا چې مقایسه سي له تیرو کابینو سره چې شل کاله دلته تیر سول څنګه ارزوئ؟ زما په نظر باندې که تاسې د مخابراتو وزیر وګورئ که مولوي صاحب وي دی خو دا تیر اسلامي امارات کې 15 کاله د وزارت مالیه وزیر پاتې شوی دی که تاسې د دې شلو کالو کې وګورئ د وزارت معدن مسؤول پاتې شوی دی نو که نن دا وزیر د مخابراتو شونو دی کې څه کمی دی که تاسې دې نه مخکې کوم وکیل صاحبه چې موږ سره وه هغه وزیر د مخابراتو آیا هغې دا وزارت چلولی شو یو عالم چې هغه 15 کاله مخکې وزارت مالیه چلولی شي دی نشي چلولی که تاسې د وزارت داخله ته وګورئ دغه نظامي بخشونه دي باید دغسې خلک کدرونه پکې را شي دغه هلته اوس میرزا کوال صاحب زمونږ د کونړ والي و آیا چې هغه دغه چلولی شي چې د وزارت داخله آیا دا مجاهد صاحب نشي چلولی دا هغه څه دي چې موږ باید دې خلکو ته وخت ورکړو او حال دا چې دا سرپرستان دي خپل امارات هم وایي نو ښه خبره دا ده چې موږ افغانان لږ حوصله وکړو. دلته صالح صاحب یو انتقاد په دې چې ولې په هغه برخه کې مسلکي او دلته غیر مسلکي یو د کار نتیجه ده شل کاله هغه اشخاص چې و نتیجه چې شي او نن چې یوه میاشت کېږي کابینه رامنځته سوې د طالبانو واکمني نتیجه یې څومره؟ ګورئ اوس خو موږ نتیجه من حساب ځکه نشو کولی چې لا کارونه شروع نه دي اسلامي امارات وزارتونو کارونه نه دي شروع کړي لګی دي په دې باندې چې څنګه کولی شي دا کارونه مخ په وړاندې بوځي ته وګورئ وزارت داخله د کار نه دی شروع کړی نوي لګی دي فلانو باندې وزارت مخابراتو د کارونه نه دي شروع کړي وزارتونو مالیه کار نه دی شروع کړی موږ په دې اوس تحلیل نشو کولی چې یاره د دې پرتله دغه یوه میاشت کې چې شل کاله موږ د امنیت چیغې ول نن امنیت موجود دی؟ بالکل امنیت ښه دی ولس ترې راضي دی موږ ټول په دې خالصه لا کونړه پورې زو راځو مزاره پورې زو راځو څه مشکل نشته ولې ځان نه په امنیت هم کار نه کېږي زموږ په اسلامي امارات ته پیشنهاد دا ده چې که یو سړی کوټه کې واچوي دروازه پسې قلب کې نو ډېر ښه امنیت په هلته پشوه مور نه شي ولې هلته انسان ډوډۍ غواړي هلته انسان جامه غواړي لباس غواړي نو زموږ غوښتنه دا ده چې عجله باید ونه کړو ولې امیدوار دې ته یي چې اسلامي امارات کومې کړنې چې په دې یوه میاشت کې روانې دي زه د ولس په د یو افغان په صفت دا تاییدوم د دې د تېر امارات او اوسني امارات کې 95% فرق راغلی غیږه پراخه شوې ده
په نورو کارونو کې د خلکو اطمینان لاسته راوړی دی، لږ باید وخت ورکړو چې دوی په کارونو فعل وکړي. نو زه اوس وزارتونه د تېرو سره نشم پرته کولی، ځکه دوی کار نه دی شروع کړی. د شلو کلو ماموریت یا موقف ته اوس د یوې میاشت ته، نن چې کوم مشکلات په اقتصادي برخه کې موجود دي یا رامنځته سوې ده، د دې پړه پر چا؟ پر دغه اوسنی واکمنی که دا شل کاله صحیح بنیادي کار ونه سو چې موږ دغسې وضعیت سره نه وای مخامخ؟ که موږ شل کاله په کړنو باندې فکر وکړو، هغه کومکونه چې دنیاوال افغانستان سره کلي په هغې فکر وکړو، نو موږ د شل کالو کې هیڅ لاسته راوړنه نه لرو، صفر سره ضرب. که تاسې د پارلمانو خبره وکړئ، که تاسې د ازادۍ خبره وکړئ، که تاسې د بنیادي پروژو خبره وکړئ، نو هیڅ هم نه دي شوي. که چېرته اوس موږ یوه میاشت کړنې د امارات راوړلو او هغې سره پرتله کړو، دا به زموږ انصاف نه وي. ښه خبره دا ده چې افغانانو ته زه د یو افغان په صفت چې 12-15 کاله په سیاست کې پاتې شم، زه ولس باندې غږ کوم چې تشویش مه کوئ، زه تاسې ځوانانو باندې غږ کوم چې تشویش مه کوئ. انشاءالله موږ امیدواری د امارات ښه کارونو ته خویو، او که خدای ناخواسته کارونه غلط په همدې میز باندې، څنګه چې په امریکا موږ انتقاد کوو، څنګه چې موږ په تیر نظام انتقاد کوو، دغه قسم په امارات هم به انتقاد کوو چې خپلې کړنې اصلاح کړي. لږ تشویش مه کوئ، او څوک چې خارج ته لپاره کوشش کوي په قاچاقبرۍ لار باندې، په هغې مې اواز دا ده چې ځوانانو که افغانستان کې د اسلامي امارات نظام جوړوو، تاسې ځوانانو ته احتیاج لري، او که نه جوړوو نو بیا خو د دې پاتې کېدن هم زما فکر سره بیا نشي کېدی. نو ښه خبره دا ده، زما په ځوانانو په تعلیم یافته ځوانانو باندې اواز دا ده چې تاسې خارج ته کوشش مه کوئ، دا ستاسې وطن دی، او تاسې ته عزت به د خپل وطن درکوي. هغه وروڼه چې په خارج کې دي، زما په فکر باندې هغسې مناسب چې کومه خپله خاوره خپل ولس عزت ورکوي، هغه سي عزت هلته نشي ورکول کېدی. په لنډی کې راته وایي صالح صاحب، کوم شرایط چې نړیوال د دې طالبانو پر وړاندې وړاندې کوي چې دوی باید په رسمیت وپېژندل سي، نن څومره موږ هغه شرایط ته ورنږدې سوي چې له مخې باید وپېژندل سي؟ تر اوسه پورې نږدې شوي نه یي، کار پرې روان دی. تاسې وګورئ که موږ امارات هغه ژبه دنیاویالو ژبه باید دی فایده کړي. د دې نه مخکې که موږ د تېرو نظام خبره کوو، په هغې بحث نه کوو، ځکه اوس شوي دي کړنې ټول افغانانو ته معلومې دي. که تېر نظام ته فاسو که په دغه کې هم اسلامي اماراتو داسې ژبه پیدا کړې وه، نړیواله ژبه، چې موږ همسایګان ټول خپل شاته ودرولي وو. اشرف غني یوازې پرېښی وو. په نږدې ماحول کې وګورو، چین د امارات شاته ولاړو، پاکستان د امارات شاته ولاړو، ایران د امارات شاته ولاړو، قطر امارات شاته ولاړو. هیڅوک موږ په دې همسایګانو بغیر د هندوستان نه څوک نه لري چې موږ سره خواخوږي لرلی. نو زما اوس هم امیدواري دا ده چې اسلامي امارات به دا ژبه پیدا کړي چې دنیاوالو سره څنګه په دغه لاره لاړ شي. او په دې مې هم اواز دا ده چې موږ بغیر د دنیاوالو نه نشو کولی چې جون وکړو، ځکه موږ افغانستان اوس یو مملکت یو، د دغې دنیا سره موږ روابط لرو، اړیکې لرو، هغه پخوانی وخت نه دی. راکړه ورکړه لرو. نو که چېرته زموږ دغه کړنې د دنیاوالو په ژبه ځان پوه نه کړو، هغې سره خپلې اړیکې جوړې نه کړو، د افغانستان ولس د لوی مشکل سره مخامخ کېږي. په کار دغه ژبه باید اسلامي امارات پیدا کړي. مننه کوم روان صاحب. موږ باید پر یوه میاشت باندې داسې ونه کړو چې قضاوت باید وکړو. وخت باید ورکړل سي اوسنۍ واکمنۍ ته، تر څو ښه او بد درست سره تفکیک سي، بیا وروسته انتقاد. خبره دا ده ګران علیزی صاحب، چې صحیح ده په افغانستان کې به نسبي امن راغلی وي، ولې دا امن چا اخلال کړی و؟ ولې نه و؟ دویمه خبره دا ده چې اوس طالبان حکومت کوي او قانون نه لري. آیا بی قانون و حکومت کیدای شي؟ دا اوس دا هر وزیر چې اجراات کوي د تشي په رڼا کې اجراات کوي، د کوم قانون په اساس باندې اجراات کوي؟ دوی تر اوسه پورې قانون نه لري. لازمه وه، طالبانو ته لازمه ده چې د هغو ظرفیتونو نه چې په جامعه کې شته، د هغو ظرفیتونو نه استفاده وکړي، د دې دپاره چې بین المللي جامعې ته لاره پیدا کړي او په خپله ټولنه کې. اما روان صاحب، که چیرې د طالبانو دلیل دا وي چې دا کابینه موقته ده، په دې خاطر چې وضعیت کنترول سي، موږ په راتلونکي کابینه کې هر هغه مسایل ته غږ پر بهر میشت افغانانو باندې سوی چې راسي په خپل وطن کې، موږ په یوازې وطن نسو جوړولی، بیا څومره قانع کوونکی ځواب ده؟ دا خبره ده چې مخکې له دې نه چې خارجه فکر وغواړي په افغانستان کې ختیځه تېر باندې دې اتفاق وکړي، دا یوه خبره دا ده
روان صاحب، روسیه وایي چې باید د کنګل شویو پیسو په اړه ملګري ملتونه له سره غور وکړي. دا غور په څه معنی یا څه ډول غور باید وسي؟ هو، غور په دې معنی چې یعنې که چېرې طالبان عقبنشیني وکړي او طالبان انعطاف وکړي او طالبان یو څه شرایط ملي جامې ومني، نو بنګلي جامعه دې انعطاف وکړي او دا پیسې دې د کنګل نه وباسي او افغانستان په بدو ورځو کې دی، بدو شپو کې دی، دا پیسې د همدغې دپاره پخواني حکومت ذخیره کړي وي. د بحران په شرایطو کې، په بدو شرایطو کې دا پیسې افغانستان د دې پیسو نه استفاده وکړي. اوس چې په افغانستان کې بحران راغلی دی او بحران داسې مزمن او داسې ژور بحران دی چې د افغانستان ټوله جامعه تهدیدوي او نړیوالې په شوه کې اچوي، نو ځکه امکان لري چې روسیې ورته به ویلي دي چې هغه سنګل پیسې باندې دوی فکر وکړي، غور دې ورباندې وکړي. نه یې دي ویلي چې هغه دې خلاص شي چې کنګل کېدو، ویل دي چې په هغې باندې دې خوړو، په هغې باندې دې فکر وکړي. ډیره مننه کوم روان صاحب، له تاسو نه ډیره مننه کوم. عابدي صاحب، راګرځو تاسو ته. کله چې په یوه هیواد کې قانون نه وي، هلته به واکمني څنګه ترسره شي؟ انتقاد د روان صاحب په اوسني وخت. دا خبره دقیقه نه ده، ځکه چې افغانستان اساسي قانون لري. دغه اساسي قانون په اساس ټول وزارتونه کار کوي. تاسو ته پته ده چې زندان یا پخوانی قانون تر هغه پورې قابل مریع الاجرا ده تر څو چې نوی قانون راوځي. فعلا درسته ده چې حکومت تغییر کړی، لاکن اساسي قانون د افغانستان هماغه اساسي قانون ده. د وزارتونو لایحې ټول هماغه لوایح دي چې پخوا ورباندې عمل کېدله. دا څنګه کېدای شي چې موږ ووایو چې غیر قانوني ده؟ بلکل قانوني عمل کوي. ټول وزارتونه د خپلو هغه لاسته د دوی په لاس چې کوم قوانین دي د همغه په اساس فعالیت او اجراعات کوي. نو دا خبره دقیقه نه ده چې هلته قانون نشته. بیا کله چې قانون پخوانی ده، نو نوم باید د حکومت هم پخوانی وي که نه اوسنی؟ دا ضروري نه ده، ضروري نه ده چې حتما نوم باندې موږ هیڅ کوم اعتراض نه لرو. اصلي خبره دا ده چې خدمات رعایت شي ملت ته. څه کوو چې نوم یې خلافت المسلمین وي، خو هلته کار نه وي، بار نه وي، ژوند نه وي، عدالت نه وي، انصاف نه وي، هغه زموږ څه په درد خوري؟ تاسو ګورئ په ډېرو هېوادونو کې اسلامي نوم شته، مګر د اسلام اثرات هم هلته نه شي پیدا کولای. مګر د اسلامي امارت ژمنه ملت سره دا ده چې هم به یې نوم اسلامي وي او هم کړه وړه او خدمات به یې اسلامي وي. نو په دا اساس فعلا دغه ته ضرورت نشته چې موږ په دا کې کمیسیون کار کوي د تعدیل د قانوني اساسي. تاسو ته پته ده چې ځان ته یو پراساس لري چې هغه په لویه جرګه او په ولسي جرګه منتخب ولسي جرګه جوړیږي. بیا لویه جرګه انشاءالله جوړیږي، د هغه په اساس ټول رای ورکوي، ځکه چې د هغه په اساس د افغانستان راتلونکی نظامونه حکومتونه کار کوي. نو په دا اساس موږ باید مهرباني خپل ملت
ضرور نه ده چې مونږه بله مهرباني دلته د پیسو د کنګل موضوع ده چې روسیه غږ کوي پر ملګرو ملتونو چې باید غور پرې وسي. ازبکستان ولسمشر وایي چې باید ژر تر ژره دا کنګل سوي پیسې افغانانو ته بیرته آزاد سي ورکړل سي. اما د نړیوال صندوق له د پیسو نړیوال صندوق بیا وایي چې تر هغه وخته پورې چې ملګرو ملتونو په یو غږ باندې د افغانستان په اړه ګډ دریز نه خپور کړی موږ حق نه لرو چې مخامخ اړیکې ونیسو. حتی دغه وروستۍ مرسته شوي پیسې موږ نسو ورکولی. دا خبره باید یو لږ وړاندې لاړ شو. تاسو ته پته ده چې دا 9 میلیارد او 400 میلیونه ډالر چې فعلاً دغسې په تعزیراتو کې راغلي دا د اشرف غني د خارجیانو په مرسته انتقال شول بانک جهانی ته. معنا یې دا ده چې بین المللي ټولنه مخکې د هغه نه چې غني فرار وکړي د ده سره په تفاهم کې وو. دا چې خلک وایي چې مونږ خبر نه وو او اشرف غنی فرار وکړه دا خوش بکواس خبره ده. دا د دوی پلان وو ځکه چې ما نه پوهېږم کوم چینل د تلویزیون وو د هغه د لارې نه ما وویل چې 9.4 میلیارده ډالره د افغانستان پیسې به بانک جهانی ته انتقال شوی او د وزارت مالیه د ډیجیټل سیستم ټول دلیت شوی د منځه تللی ده. دا ټول د دوی مشترک اما کار سو د جو بایدن خبرو ته د امریکایي چارواکو دوی په وار وار د پخواني ولسمشر نوم په دې یادوي چې دوی خلاف د دې چې یو څه موږ ته ویل او برعکس بیا کار بل څه وسو. یعنی زموږ خوښه نه وه دې سره او ملګري ملتونه بیا په دې نظر دي چې دا د ملت پیسې دي تر هغه وخته پورې چې مسؤول حکومت رامنځته نه سي چې په رسمیت نه یې پېژندل سوي موږ پیسې نه خوشي کوو. دغه دوه باندې تاسو څه وایاست؟ مونږ خو اول دا وایي چې دا د خپل امریکا اداراتو بې کفایتي ښکاره کوي چې ته یو ګوډاګی لرې د اشرف غني په نامه او عسکر دې هلته شته سي آی ای لکه میګټانا غوندې جاسوسان لري په کابل کې او ته خبر نه یې چې اشرف غني په څه حساب کتاب کې ده. دا یوه خبره. بل دا خو خوش هوایي خبرې دي. د اشرف غني امنیتي ګارد ټول د سي آی ای غړی یو سر نه د سی آی په لاس تربیه شوي وو د سی آی غړي وو او د سی آی ته راپور ورکوله. څنګه دوی نه پوهېدل چې اشرف غني تیاره غواړي او په تیاره کې کینی یو سلو نه شپېته میلیونه ډالره دا د افغانستان فضا دا 20 کاله کېږي چې دوی په اختیار کې ده. دا تیاره تر ازبکستانه پورې څنګه ورسېدل؟ دومره بې کفایت ابو امریکایانو په افغانستان کې د دنه معلومیږي چې دا امریکای اداره چې دا ډېره بې کفایت اداره ده چې د هیڅ چای نه خبر نه ده. دا یوه خبره. دوامه خبره دا د پیسو مسله دا د افغانستان ملکیت ده. نن سبا یو میاشت بعد دا پیسې افغانانو ته ورکول کیږي. ولې؟ علت یې دا دی چې که دوی غواړي چې د دوی هیوادونه معصوم وي د تروریزم نه د مختلفو د مهاجرتونو نه دوی مجبور مکلف دي چې د افغانانو سره مرسته وکړي. ولې؟ که موږ یو قوي مرکزي حکومت ونه لرو او د افغانستان په هر ګوټ کې ملک الطوایفي بیا راوچت سي جزایر د قدرت پیدا شي او تروریزم خامخا هغه ځایو کې لانه جوړوي ځای جوړوي ځان ته بیا که دا ځل پاریس یې ووهل که دا ځل ماسکاو یې ووهل بیا د دوی مسؤلیت ده. نو په دا خاطر فرانسې ویلي وو چې موږ طالبان په رسمیت نه پېژنو. دلیل یې څه شی ده چې فرانسه د طالبانو سره دومره په تضاد یا په مخالفت کې ده؟ فرانسه یوازې د عبارت اسلامي سره تضاد نه لري بلکې د ټول اسلام سره تضاد لري. تاسو ولیدل چې پرون دوی د مجاهدینو مشر په صحرا کې په مراکش کې په شهادت ورسول. د فرانسې مظالم مسلمانانو سره بالکل واضح په ګوټه ده. تاسو ولیدل چې په همدغه فرانسه کې چا تکړه ښځې مسلمانې ښځې تکړه په سر نه شو کولای. فرانسه د الجزایر او د افریقا په هیوادونو کې دومره ظلمونه کړي دي چې اصلا بشریت د هغه نه شرم کوي. نو اصلا د هغوی تضاد د امارت سره نشته. ابدي صاحب کله چې د مسلمانانو مخالف ده نو بیا څنګه هلته په فرانسه کې د احمدشاه مسعود چې هغه هم جهاد کوي دغه په نوم یو ځای نوموي؟ هغه خو توتیه و. دوی خو پوهېدل چې د دوی ګوډاګیان مخ په تیښته کې ده د حکومت د منځه ځي د هغه دپاره چې د ده زوی ته زمینه مساعده کړي او یو لار طریقه ورته جوړه کړي
هغه ځای د ده په نامه ونومول او دام در تاسو ته باید ووایو چې همغه سفر کې چې احمد مسعود د احمد ضیا مسعود سره لاړل دوی ته 1 میلیارد یورو ورکړی شو چې تاسو ورشئ ځانونه تنظیم کوي. احمد ضیا مسعود ما سره 15 دقیقې په تلیفون کې وغږېدل. ما ورته وویل چې ګوره وروره د افغانستان هغه وخت نه تیر شوی چې تاسو د فرانسې یا د بل د بل په لاس افغانستان کې وجنګېږئ. دا ټوله دنیا در سره و تاسو ونه شو کولای ځکه چې افغان ولس تاسو سره نشته. راځه زه به د تاسو سره مرسته وکم. دی ماته وویل چې دغه رباني صلاح الدین رباني ترکیې ته تللی ده چې دی راشي زه به دا د سره مخه کړم ته ترکیې ته راشه ترکیې کې به سره ټول وګورو چې لاړو ورپسې. ولې چې دوی اوس غواړي چې هغه دبدبه او کش فش چې دوی په دا 20 کالو کې درلود هغه بیرته اعاده شي. مګر افغان ولس اراده کړی چې نور نه داسې کسان داسې مشران ځان ته ټاکي چې هغه د خارجیانو په لاس کې لکه یو ریموت غوندې لکه یو روبات غوندې وي او هر څه چې خارجیان ورته وایي. ډېره مننه کوم له تاسو عابدي صاحب. مننه سالی صاحب. دغه پوښتنه تاسو نه کوم. نیویورک ټایمز راپور خپروي چې د احمد شاه مسعود زوی له امریکا څخه غواړي چې له ما سره مرسته وکړي چې زه په افغانستان کې طالبانو ته مشکلات ایجاد کړم. ولی امریکا ورته وایي چې موږ نور نه غواړو په افغانستان کې داخل سو یا طرفدار د داخلي جنګونه یو. تاسو په دې اړه څه وایاست؟ نو همدغسې ده. زما په نظر باندې هغه خو اوس چې مخالفت اعلان کړله کوشش به کوي چې یو څه کومک د چا نه واخلي او بغیر د کومک او امکاناتو نه خو مقاومت نه کیږي. خو زما په نظر باندې ښه خبره به دا وي چې د مقاومت په ځای باندې د اسلامي امارات سره ژبه پیدا کړي او څنګه کولی شي د افغانستان د راتلونکي لپاره په شریکه کار وکړي. دې کې زه خیر وینم. اوس ټول خلک په دې قانع دي چې 20 کالو کې د امریکایانو شتون موږ ته 100 کالي لاس رانه وړه. هغه افغانستان ولس د یو لوی مشکل سره اخته و. که تاسې تېر نظام کې وګورئ په افغانستان ولس باندې 3 حکومته چلېدل. یو د امریکایانو حکومت و چې کوم ځای کې لاس بر شه هغه نو ظلم به یې زما ولس سره کوه. بل طرف ته د طالبانو اسلامي اماراتو چې په ولسوالۍ ته به لاړې ږیره به دې غټه نه وه هغه به د کوزاک لاندې کولې یا د سرباز په نوم او یا د حکومت د مامور په نوم کول سوالی نه به د ګیره غټه او د اسلامي امارات قانون هلته چلېده چې دلته به راغله بیا به دې ظالمانو د ګیرې په خاطر باندې زندان ته امنیتي ملي ته اچولې بې تپوس یې درته دوسیه جوړولې. نو په افغانستان په ولس باندې 3 حکومتونه چلېدلي. وخت چې ولس یو یو قانون په 3 چلېدلي نو د ولس ډېر سخت تکلیف ایستللی. زما د اسلامي امارات نه غوښتنه دا ده د یو افغان په صفت باندې پیشنهاد مې دا ده چې ولس سره ډېره ګزاره وکړي. دغه ولس ډېر دردونه لیدلي. ام د امریکایانو د خوانه وګوره امریکایانو زموږ په بمبار په وادم نه بریک نه لینی ولې په وادی راته بمبار کړلې جنازې راته بمبار کړې دي حتی د بمونو مور استعمال کړې ده. نو ولس ډېر په تکلیف شوی دی. اسلامي امارات وسنۍ اخلاق د وسنۍ رویه زه تاییدوم خو لا نور هم باید په دې کې جزایر د قدرت سره به څه چلند کوي او کوم ډول اقدامات چې نور دا ختم شي. زما په نظر باندې اسلامي امارات کې به دغه قدرتونه ختم شي او ختم دي او د راتلونکي دپاره په ټول افغانستان مجاهد ولس باندې اواز دا کومه چې تشویش مه کوئ بیرون ته کوشش مه کوئ. هغه څوک چې بیرون ته تللي زما هغې نه غوښتنه دا ده چې پردي وطن کې چې دغه هلته تاسې هوټلو کې کار کوئ نو راځئ خیر دی دغه هوټل که د افغانستان کې د دغې ځنه ښه چلیږي دا افغانستان خاوره ده ولس ته چې تا ته عزت درکولی شي. بار چې ته لاړ شي دا زموږ او ستاسو وزیران دي ویلدل چې هلته په دغه کې ولاړو قطارونو کې ولاړو ولې که زه نن تللی وای نن زه په عزت ناست یم. 15 کاله ما سیاست هم کړلی خو زه په عزت په خپل کور کې ناست یم. هیڅوک تر اوسه پورې زما دروازې تندې راغلی چې ته ستا په مخ څو سترګې دي. زه وایم که دغه وزیران هم بېرته راشي او خپلو کورونو کې یو په شریکه د دې ملک د جوړېدو ته مټې راونغاړو دا د ټول افغانانو په خیر ده. او د افغانستان اسلامي امارات ته وخت ورکړو چې د دې په ځای چې په دې بحث وکړو چې دا کابینه مسلکي ده. سالی صاحب په لنډې راته ځواب کړه. 2-3 پوښتنې دي. یو د شانګهای سازمان غړي هېوادونه څه مسؤلیت لري په اوس وخت کې د افغانستان په تړاو؟ ګورئ هغه باید افغانستان د اسلامي امارات ته لاس ورکړي او دوی سره باید کار وکړي چې څنګه کولی شي اسلامي امارات د خپلو همسایګانو څخه ښه روابط جوړ کړي. دا هم د اسلامي امارات مسؤلیت دی هم زموږ د همسایګانو مسؤلیت دی چې دوی باید دا ژبه پیدا کړي چې دوی سره کار وکړي. بل د یوناما د 6 میاشتو تمدید په افغانستان کې
څومره کار او دوی باید کوم اقدامات وکړي؟ خې اقدام دی زه تاییدو ما شپږ میاشتې بعد چې پوره شو انشاء الله ولس باندې زه دا اطمینان ورکوم شپږ میاشتې بعد به بیا اطمینان تمدیدوي ځکه دنیاوال بغیر د افغانستان نه دی مجبور دی چې افغانانو سره کار وکړي افغانستان نظام سره کار وکړي او د اسلامي عملیاتو مې غوښتنه داده چې څنګه ژبه پیدا کولی شي دنیاوالو سره کار وکړي. یونما باید کوم اقدامات وکړي؟ ګورې که مونږ چې هغه مسؤلیت لري د افغانستان ولس سره هغه پروژې چې دي هغه د افغانستان د اسلامي امارات رسمیت پیژندلو موضوع ده د افغانستان سره د کومکونو موضوع ده هلته د افغانستان اسلامي امارات نمایندګي موضوع ده هغه څه دي چې باید دی کې باید دی اقدام وکړي افغانستان ځان ته فری نه دي که ځان ته پرېږدي دا ضرر د ټولو دنیا او د افغانستان په شریکه او طالبان به څومره وتوانیږي چې په ژر وخت کې د نړیوالو اعتماد لاسته راوړي تر څو پر رسمیت وپېژني؟ زما په نظر باندې چې څنګه مخکې اواز وشي چې قانون نشته ګوره دې اوسه پورې هغه څه چې لازم ده وزارتونو کار نه دی شروع کړی په دې بحث روان دی چې څنګه په کوم قانون په اساس باندې دې کارونه شروع کړي دی په دې باندې اخته دی چې څنګه ژبه پیدا کړي چې هم د افغانستان ولس ته د منلو وړ دي هم دنیاوالو ته منلو وړ دي په دې زه مطمئن یم چې دی به دا کار کوي انشاءالله. هغه پیسې چې ازبکستان وایي ژر تر ژره باید کنګل شوي پیسې افغانانو ته وسپارل شي تاسو څه وایئ؟ بلکل دا خو د افغانانو د ولس پیسې دي دا خو د اشرف غني پیسې نه دي دا خو د امارات پیسې نه دي دا د ولس پیسې دي ځکه د ولس کاروبار په ټپه ولاړ دی که تاسې زموږ تجاران وګورئ وخت چې بانکونه یو بل ته د پیسو انتقال ونکړي هغوی څنګه کولی شي افغانستان ته تجارت وکړي لکه مونږ خو په دې شلو کالو کې په دې ونه توانېدو چې بنیادي پروژې جوړې کړو چې خپل محصولات ولرو اوړم د خارج نه دي تیلم د خارج نه دي حتی دوام د خارج نه ده نو که دا مونږ دغه پیسې په بانکونو کې ونه لرو او دغه اعتماد د دنیا سره ونه لرو بیا مونږ څنګه کولی شو تجارت وکړو؟ ډېره مننه کوم له تاسو نه صالح صاحب او له تاسو مننه عبدي صاحب او روان صاحب تاوده بحثونه پر همدې ځای سر ته رسیږي د خدای په امان لا لدلمو مننه.